نن د امت مسلمان مقدار چې نن د مسلمان وینا زیب پکې باندې تویږي د کافر وینا دونه نه تویږي واورې ځان سره نوټ کړئ ستاسو د خیر دپاره لګیم نن تاسو وګورئ عام خلک خلاصه کې نن علما چار دي خلکو خیرخوا دي او زه دا په قسم سره وایم چې که علما خیرخوا نه شي بل هیڅوک خیرخوا کیدلی نه شي نن په دې ملک کې د علما وینې محفوظ ته دي نن تاسو روزمره چې کله خبرونه اورئ نن ځای په ځای باندې حملې په علما باندې کیدلی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د حدیث کې ومن قتل مؤمنا فاغتبط بقتله چا چې مؤمن قتل کو بې د مؤمن په قتل باندې خوشاله دی خوشحالی پی مناوی او کارم کوم مرتدم قتل کافرم قتل غبو اس مسلمانیم دیوی نات مرتدی لیکن نن دمرا بدم نی جوڑا شو پدی ملکے چدا عالم وینم محفوظ را نن علماء تم دم کینی ورکی در ایشی زان قتل تا تیار کا زان لکا بنوالا فلان وکا فلان وکا نن چدا عالم وینم محفوظ در بل چاوینا چرت محفوظ شی پاتی کی دلے تاس بوری کا نگوری وقت پا اخبان علماء قتل کی گی اللہ دا خلقو دا سنون علم دا سن اوچتی لیکن علم چی اوچتی دا علماء پو وفات کول بانی اوچتی حتی اذا لم یبق عالما تردی چی یو عالم بپا دینے کی پر ازمکا کی وار ازمارو دا معمولی خبری رشاہ دا جنوی پیسلے کول رشاہ بی نتی کول پر دینو مانشی دا مرتد دے دا کافر دے رکھ سوچو کی زمارو اگر خلق دیوار چی کم خلق دا قطن بیزیں کئی لکھ سوچو کئی چی مسلمان یو مومن پاوانی صرف دمرا ثابت رچی دے ہوئی چیزو مسلمانیم انی مسلمون سلام پیش کیا مسلمان ثابت دے داگی قتل ناروا دینو کم کسی تاتل لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وینا اصلا کچھ نہیں